أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. سورة آل عمران دریم سی پارا آیت نمبر 56 یعنی شپک پنزوسم. دیکھے حال دا حقو کسانو بیانوی چی چوک عیسیٰ علیہ السلام نمانی لکا یہود، یا چوک پا خدای منی لکا عیسائیان. فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، پس هغه کسان چې کفر کړی دی، فَأُعَذِّبُهُمْ، نو عذاب بورکم هغوی تا، عذاباً شدیداً عذاب سخت، فی الدنیا پا دنیا کے، والآخرت و پا آخرت کے، وما لهم من ناصرین، او نبوی دوی لراہی چوک مددگاران. کلچ اللہ دوی لعذاب ورکی، اللہ چی راونی سی نو چوک بے خلاص ولینش. وَأَمَّا الَّذِينَ، او هرچی حق کسان دی، آبن اوچی ایمان روڑے دے، وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ وَعَمَلُنَ اُقْرَلْ نیک، کم خلق چی ایمان روڑے دے نیک عمال کئی. عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بندہ و رسول منی. اللہ فرمائی فیوفیہم اجورہم، نو پرب ورکی دوی لا اجرون ددوی، واللہ لا یحب الظالمین، اللہ من نکوی د ظالمان و سرا. یعنی اللہ بد دوی اجر نکبی، زکا چی دنیا کے ہم سوک د مزدور اجرت کموی او د چا مال غبن کئی، نو اللہ ورت ظالم وی. و اللہ ظالم سر امین نکئی، نو چی پا اللہ د بل چا اجرت کمولو باندی ورت ظالم وی، نو پا خپلا با هم د چا اجر نکموی، پورا پورا بدلہ با اللہ ورکئی. دا جملہ معترضہ دا، ذالک نتلوه علیک من الآیات والذکر الحکیم. دیکھے پروردگار عالم دا آخری نبی دا نبوت دلیل ذکر گئی چی تی کبھی اس دا غی شبہ جواب ور گئی. انا مسل عیسیٰ عند اللہ کمسل آدم، یقینا مثال عیسیٰ علیہ السلام عند اللہ پنز دا اللہ، کمسل آدم پشاند مثال دا آدم علیہ السلام دے. تاسو حیران یہ چھے عیسیٰ علیہ السلام بغیر دا پلارا سنگ پیدا شو، نو آدم علیہ السلام بغیر دا مور پلارا سنگ پیدا شو، چھے تاسو وائے دا پلار نشتا دا نجران وفد دا عیسائیانو چراغلیو دی یہودو، حقیوی چھے دا سنگ بی پلارا پیدا شو، او کا فلانے یا فلانے اپلار ندے، العیاذ باللہ، اگووی چھے کہ اللہ اپلار ندے نو بیا اپلار چوکتے، اگوی داوی چھے دا دا خدا باچے دے نازولے دے، لکن سبا خلق چھے پیرانو نوی چھے دا نازولی، اگوی ہم دقا سے بچے گرنو لگو. ردا یادو ساتے پخوانو کفار و قومونو عیسیٰ علیہ السلام، عزیر علیہ السلام، یا دا نیکان خلقی چی دا اللہ بچی گنل، یا ملائکو تا دا اللہ لونوی، دا پا دے معنی نوی چکنی دا دن پیدا دی دا بچی دی، دا نازولی گنلی. اقا عقیدن دا مسلمان دا
صرف فرق د الفاظ د ما درته وي هغه او تا اولاد وی دی د نازولی وی شی یو ده خو چې کما عقیده دا غوی وا عقد دی ده الله فرمایي کچر ادا سی نو ادم چا پیدا ک دا خو پلارم نو مورم نوا څنګه پیداش دا د عیسی علی السلام د خدای دلیل نه وی بلکې دا د رب العالمین د قدرت کامله او نشانی دا چې زمنګ رب دومره لوی ذات ده هغه دومره قدرت او طاقت والا ده چې هغه بغیر د مورا بے پلارا آدم پیدا کوي شي نو بغیر د پلارا عیسی هم پیدا کولی شي یا ان مسل عیسی عند الله کمسل آدم یا د دې مثلیت د مراد دا سه ده لک الله جل جلاله چې آدم علیہ السلام نا حوا پیدا کړه نو حوا کم زینه پیدا شو دا حوا مور پلار شتا خدا آدم علیہ السلام د گچه پختې نه پیدا کړه څنګه پیدا کړه بس چې څنګه پیدا کوله بس یې پیدا نو ورته وی چې يهودو کچره تاسو دا وای چې د عیسی علیہ السلام پلار نشتا نو الله یې پلار ده نو بیا خدا آدم علیہ السلام پلار او مور دواړه نشتا هغه ولید الله بنده غنه هغه نه ولې وای چې دا د الله بنده دی او پیغمبر دی دغه خو دواړه نشتا نو چې هغه منه دا مو منه یا دا معنی د آدم علیہ السلام د عیسی علیہ السلام مثال د آدم دی آدم هوا پیدا شو د گچه پختینه تاسو یې منه چې دا د الله د قدرت کامله نشانی ده نو دغه سي عیسی علیه السلام الله بغیر پلار پیدا کدا مو منه چې دا الله د قدرت نشانی ده دا مو وایي چې دا د الله نازولې ده دا ولې وایي یا دا معنی آدم علیه السلام الله په اسمانونو کې پیدا کړ او بیا د اسمانونو نه راکوس کړ زمکو بیا به بوزی جنت تا آدم علیہ السلام الله چرته پیدا ک جنتونو ته الله ولی گلو پیدا ک الله جنتونو ته ولی گلو بیا د جنت نزمکی تراوست بیا به د زمکی نه جنت تزی نو عیسی علیہ السلام الله پیدا پزمکه باندې ک بیا جنت ته ولی گ آدم علیہ السلام بر نخ کتاوست د اخکت نه بر بوت نو چې کم ذات بره نخ کته را کوزول کولی شي نو ور اخکته نه بره خجول نشي کوی نو عیسی علیه السلام الله بره وخجو بره نه به بیا را کوز کی څلوېښت کاله یا څلرویشت کاله به دنیا باندې حکومت وکي بیا به الله بره بوزي ان مسل عیسی یقینا مثال د عیسی علیه السلام عند الله په نزد الله کا مسل آدم په شان د مثال آدم علیہ السلام دے خلقه من تراب چې پیدا کړه او هغه د خاورونا ثم قال له کن بیا هو الهغتا شا انسان فیکون نو هغه ش انسان خاورونا جوړ کو وته وی چې ش انسان بس شو انسان دغه سی الله عیسی علیہ السلام هم پیدا کولې شي چې وته چې شخ بس شي بده چاوی چی رجی دا که کر دا چمرا دیر زغیدی دا که کرو دا بچا تیری کڑی وی چمرا دیر ترکانان بے پی لگو لی بل ورطاوی چی نجی دا اللہ تیری کڑی وی چی آغا ورطاوی چی تیرا بس تیرش اللہ چی شی تاوی چی شا بس آغا شی نو چی اللہ آدم تاوی چی شا آغا شو نو اللہ عیسیٰ تا نشی ویلی چی تاوی چی نا پلار نشتا نو بیدا کم نا پیداش لکه څنګه چې آدم پیدا شي داسې دی پیدا شو الحق من ربک فلا تکن من الممترین الحق دا خبر دی مبتدا حذف دی مبتدا دا دی چې د عیسی علیه السلام په باره کې څومره خبرې چې وشوې چې دا الله په کلمه د ش سره پیدا که کن ورته وویې پیدا شو بغیر د پلاره پیدا که او جبرائیل امین راولې غلو او بیا پروردگار عالم
د مور په غېګه کې د گویا که خبرې وکړې، بیا اسمانونو ته وخته او بیا بزمکو ترا کوزیږي. الله فرمایي ټول خبرې الحق او حق دي. دا څومره خبرې چې وشوې دا ټول حق او ثابت دي مې رب کا استاد رب د طرفنا. فلا تکم من الممترین، پس مکه گا د شک کوونکو نا. الله فرمایي دا ټول خبرې حق دي، بس بغیر د شک اور باندې یقین وکا او د شکمنو نه مه جوړېږه. هیڅ قسم ته شک مه کوه. مخکې کله چې د نجران وفد راغلی و، شروع سورت آل عمران کې مونږه قصه بیان کړې وه. هغو سره چې کله ښه بحث وشه، هغو کې مولیانم وو، سیاسي خلقم وو، مالدارانم وو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغوی سره خبرې اترې وکړې، هغوی ټول لا جواب شول. نو الله فرمایي چې اوس کچرې دوی د دې مناظرې نه بعد هم څوک تا سره جګړه کوي، بحث در سره کوي، بیا هم وایي چې نه، عیسی علیه السلام د الله نازولی دی او دا د الله زوی دی، یا الله په د کې اوتراو شوی دی، حلول یې کړی دی. الله فرمایي دې نه پسم چې څوک دا خبرې کوي، نو بس هغوی له یوه خبره وکړه، ورته ووایه چې راځه منګو تاسو به راجمع شو او ستاسو ښځې او زمنږ ښځې بچی به ټول راجمع کو، او بیا به یو چټیل میدان کې خپل عقیده بیان کړو چې زمنګ دا عقیده ده. یا الله چې څوک په دروغجن څوک دروغجن وي په هغه باندې دې لعنت وي، الله دې هغه تباه کړي، دې ته مباهله وایي. نو رسول الله تعالی او فرمایل چې ته ورته ووایا چې کدې مناظرې نه بعد هم تاسو دا خبره نه منې، اوس مو هم یا شک دې پکې یقین مو نشتا، نو راځئ چې مباهله وکړو، لاسونه به پورته کړو، داسې به ووایو چې یا الله منګه کې څوک دروغجن وي او په غلطه وي هغه تباه کې. رسول الله فرمایل چې کچرې دوی ما سره مباهله کړې وې، نو دوی کې به یو هم پاتې شوی نه وی، ځکه چې د رښتینی پیغمبر بد دعا بے ځایا نه سی. نو الله فرمایي فمن حاجک، پس چوک چې تا سره جګړه کوي، فیه پدې حق کې د عیسی علیه السلام په باره کې اوسم خلق نه مني، تا سره اوسم شور کوي، من بعد ما جا اکا، پس د هغې نه چې راغې تا ته من العلم، علم د قرآن، د قرآن آیاتونه راغلل، د اوسم نه مني. فقل نه تورته وایا تعالو راشه، ندو ابناءنا، چراو بلو منگا زامن خپلو ابناکم او زامن ستاسو، و نساءنا او زنانا خپلی و نساءکم او خز ستاسو، و انفسنا او ملگری خپلو انفسکم او ملگری ستاسو، ثم نتحل بیا بعجزی وکو، فنجعل لعنت الله، نو بگرزو لعنت دا اللہ علی الکاذبین، پا دروغ جنو باندے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی چی سبابا مباہلکو، شپی ور باندے خس سوچ وکے. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیگنی علی امراو غختو، فاطمہ حسن حسین امراو غختل. دیدے کی یو روایت تے شیعگان دا حقین استدلال گئی، شیعگان وی چی علی خلیفہ بلا فصل دے، رسول اللہ پسی خلیفہ علی دے، ابو بکر و عمر و عثمان خلافت دا علی نا پا زور آغستے دے. نو منگور تا وی چی تاس ہوئے چی دا شیر خدا دے، نو چی ابو بکر و عمر و عثمان تینا خلافت پا زور آغستے دے، بیا شیر خدا خواتا مو آئے گا، بیا ہوئے چی دا شیر نو، بل څه به ځکه نه وایو چې تاسو نه موږ ډېر منو، بی ادبي موږ نه کوو، خو تاسو بیا شعر خدا ورته مه وایه، ځکه چې زمریانو نه څوک خلیفتونه په زور نشي نیوی. نو اول تینا د شعر نوم لرې کې. بله خبره ده،
اغوی دلیل کی دا پیش کئی اغوی وی چی گورا قرآن وی چی رازه من خپل زامن راو غاڑو اوستاسو زامن براو غاڑو وی دی زامنو کی مراد حسن و حسین دی نساء ناو نساء کم زناناو کی فاطمہ مراد دا وانفسنا وانفسکم انفس معنا دا جانون خپل او جانون استاسو نو آغوی وی چی دا انفسنا کی اشاره دا علی تا علی چی دے دا دا رسول اللہ جان دے جان نو جان چی دے دا دیارانو نمخ کی وی لہذا ابو بکر بیار وی خو علی جان دے نو چی جان دے لہذا دے اول خلیفہ دے من گورتا وی چی تا نو قربان شم ستا استدلال دا قرآن نا ندے روایت نا دے استدلال دے ا روایت چی تلری که دو قرآن دا آیت دا مانا تنشی کولے او بل دا چی انفسنا نا مراد علی ندے انفسنا و انفسکم کی دا رسول اللہ ٹول ملگری و دا رسول اللہ ذات مراد دے امام تبری رحمت اللہ علیہ اٹول امت ورت سنی وای خزما پنیز باندی شیعہ دے خوار سچے دا اہل سنت والجماعت موجودہ وقت کے لو امام دے دا تفسیر لو امام چھ دے آغا امام تبری دے ٹول امت منی چھ دا لو سنی اہل سنت والجماعت مشر امام دے زما گمان دار او زما مطالعہ دار شیعہ دے ہر سچے دے خنن سبا پسنیانو کشمار دے آغا پخپل تفسیر تفسیر تبری دریم جلد صفحہ نمبر 192 کی لکلی آوائی المراد نفسه الشریف صلی اللہ علیہ وسلم وی دی نفسهونا مراد در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل جان دے علی تی مراد ندے او دی شیعگانو یولوی امام دے محمد باقر آغاوی چی دی انفسنا کی در رسول اللہ در صحابہ ابو بکر عمر و عثمان هم مراد دی یوازی علی نده مراد دا دوارا ستاسو شیعگان گرن او دا دوارا ستاسو امامان دی بیام وی چی دینا مراد ابو بکر عمر عثمان هم دی و رسول اللہ هم دی ابو حیان اندلسی صاحب دی بحر المحیط لوی عالم دی دا تفسیر امام دی آغا پا اول جلد صفحہ نمبر 479 کے فرمائی لو عزم نصارا نجران علی المباہلت و جاء وی چی کچرے نصارو دا نجران ارادہ کڑے وے دا مباہلے و جاء اور آغلی وے لہا دے مباہلے تا لامر النبی صلی اللہ علیہ وسلم المسلمین ان یخرجو بی احالیهم للمباہلت نوی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با خام خاتول مومنان سرد خزو بچے اور آئیستی وے اگورا در منصور دویم جلد صفحہ نمبر 4 اختمہ کے روح المانی ہم لکلی دی ابن عساکر ہم لکلی دی ابن عساکر وی فجا بی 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 بکر و ولدی ہی و بی عمر و ولدی و بی عثمان و ولدیه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر و داغا اولاد عمر داغا اولاد و عثمان داغا اولاد امراوستل دے طول روستی ہوئی آوازی علی ندے صرف اگر روایت کی آ روایت چونکہ کمزور ہے روایت تے رویان پکی گڑ وڈ دی حقی کی دار آگلی دی چیر جی دی باندے چادر و چولو حدیث کسا ورتا ہوئی چدر پیوا چول ویوی چی دا زما اہل دے نورا دا اہل سنت والجماعت دے دلائلو سارا سارا نورم دلائل دی چی کچر مباحلہ شوی وی نو رسول اللہ بخپلے بی بیانیم شاملے کڑے وی پکی نو دیکھی یوازی دوینان فسنا کی ٹول مسلمان مراد دی فمن حاج کا پس حاغ چوک چی جگڑ کوی تا سرفی ہے پدے حق کے من بعد ما پس دهغنا جا اکا چراغ تا تا من العلم علم دو علم دو قرآن فقل تورتا ہوا تعالو راشے ندو ابنانا
چرو بلو منگ زامن خپل وابنا کم زامن ستاسو و نسا اناو زنان خپل و نسا کم زنان ستاسو و انفسنا و ملگری خپل و انفسکم ملگری ستاسو سم منب تحل بیا عجیزی اوکو دعا اوکو فنجا لعنت اللہ نوگر زو لعنت دا اللہ للکازبین پا درغ جنو باندی نو چه کلا ہوئی دا خبر آواو ری دا شپی مشورا اکڑا وی وی چه دا رشتین نبی دے کچر منگا دا سرم و با حالا اکڑا نو یو بجوندے پاتی نشو چو کهو نا وی ور تا وی چه ترب که جان تے خلاص که نو سبای ور تا وی چه جی منگا خطا تا سوال تر آگلیو چه منگ ستام سایو او دی علاقه باندستا حکومت را روان دے چه منگ تا چو نوائی سپین جنڈا منگو دراو لی دا بس میرا بانیو کا منگ تا سرا مباحلی نکو او منگ باندی جزیا ٹیکس مقرر کا چاگا بدر کو او تا سو بز منگ ساتا نکوے منگ تا بچ نوائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ور باندی جزیا مقرر اکڑا ور تاوی وی چھ سلانہ با تاسو دیرش وخان دیرش اسپے اسونا او دیرش نیزے او دیرش خودونا چی پسر باندی که خودی شید و اسپنے او دیرش زغرے چی زنجیری شیوی سڑے پکی پٹی گی او دو زارا جوڑا کپڑے دا بتاسو ایک کال کے سلانہ مسلمانانو تا ٹیکس ورکوے بس بیا بتاسو تبنگ سے نوائی او دا ٹیکس مسلمانانو پا دے وجہ غست چی مسلمانانو با دے کفارو تحفظ کولو دا آگوی دا کاروبار دا آگوی دا سمانونو اس اتنا غست چی اسلامی ملک بتاسو تا تحفظ وی ہی چوک بتاسو باندے غم غرز نوہی ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ عراق کے دا غیر مسلمونا ٹیکس آغستا بیا چکلا دا مسلمانان و عیسائیان سر جگڑ شوا روم سر نو چی سمرا ٹیکس آغستا او دا ٹول عراق والا غیر مسلمو تا واپس کر اگوی وی اردل ورطوی وی چی دا ٹیکس مولی واپس کر اگوی وطوی چی رجی منگ پا حالت دا جنگ کیو جان نشو ساتلے نو تاسو بچو و ساتو منگ دا پیسے تاسو نا دا دے اخلو چی منگ با تاسو استاسو کاروبار لتحافظ ورکو منگ تاسو لتحافظ نشو در کوینو لہذا استاسو پیسے منگ تا حرامی دی دیتا مسلمان وائی او دا نن زمانی مسلمان وی ویلی بے چی اسم کاپیر دی تی وائخ لما لے غنیمت تے نو آگوی سارد دے چی چا سارد مسلمان و جنگو آقا عیسائیان او دا غیر مسلم ام عیسائیانو دوی با پخپلو گرجو کی دو آگانے کولی چھے اللہ مسلمانانو تا برے ورکی زکر چھے خیر خائیو اللہ فرمی انہا ہادا لہو القصص الحق انہا ہادا یقیناً دا لہو القصص الحق خام خا بیان حق دے اللہ فرمی چھے دا کم بیان ورکی دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارکی چی عیسیٰ نازولین دے بندہ دے لہو القصص الحق دا بیان حق دے وما من الہ نشتا حق دار دا بندگی اللہ سوا دا اللہ نا خلاصہ داشوا چی عیسیٰ خدای ندے خدای چی دے اگا اللہ دے وحقن سوا بلچک دا بندگی قابل لائق نشتا وین اللہ لہو العزیز الحکیم ویقیناً اللہ غالب دے الحکیم حکمتن والا دے لو اس ذات دے اللہ فرمائی فائن تولو نکدوی واوڑے دلد دیا کہ دینا لکم خبر بیان شوی چی چاہو من لے نو اغل پورا عجر دے فائن تولو نکدوی واوڑے دل فائن اللہ علیمون نو یقیناً اللہ پوئے دے بالمفسدین پا فساد کا ان کو باندے اللہ تا پترہ چھے چوک فساد گر دے او چوک ٹک دے لفظی ترجمہ گورے دوبارہ فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا پَسَحَغَ كَسَانْ چھے کفرے کڑے دے فَأُعَذِبُهُمْ نُو عَذَاب بَوَرْكْرَمْ هَغُوِتَ عَذَابًا شَدِيدًا عَذَاب سَخْت فِي الدُّنْيَا پَ دُنْيَا کی وَالْآخِرَتِ پَ آخِرَتِ کی وَمَا لَهُم مِّن نَاصِرِينَ او نبوی دوی لرا چوک مددگاران وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَوَرْچِهَغَ كَسَانْدِي
آمنو چی ایمان راوڑو عاملو الصالحات وعملو نے اکڑل نیک فیوفیہم اجورہم نو پرب ورکی دویلا اجرن دوی واللہ لا یحب الظالمین اللہ من نکوی د ظالمانو سرام ذالک نتلوہ دا چ بیان شو منگیل ولو علیک پتا باندی من الآیات دا یاتننا والذکر الحکیم او د نصیحت حکمت والا نا ان مثل عیسی یقینا مثال د عیسی علیہ السلام عند اللہ پنیز دے اللہ کا مثل آدم پشاند مثال دا آدم دے خلقہ من تراب چھ پیدا کڑے او داغ د خاورنا ثم قال له بیعو الہغتا کن شا انسان فیکون نہغ شو انسان الحق حق ثابت دے من ربک استاد رب د طرف نہ فلا تکن پس مکے گا من الممترین د شک ان کو نام فمن حاجک پس سوک چھ تاثر جگڑ کوی فیہ پدے حق کے من بعد ما پس دہ گنا جا اکا چراغل دے تاتا من العلم علم دا قرآن فقل نتورتا و تعالو چراش ندو ابنا انا رو بلو منگ زامن خپلو ابنا اکم او زامن ستاسو و نسا انا او زنان خپلی و نسا اکم او زنان ستاسو و انفسنا و ملگری خپل و انفسکم و ملگری ستاسو ثم نبتهل بیاباجزو کو فنجعل لعنت اللہ نو بگرزو لعنت دا اللہ علی الکاذبین پا دروغ جنو باندے ان هذا یقینا دا القصص الحق خامخا بیان حق دے وما من الہ نشتا حق دار دا بندگے الا اللہ سوا دا اللہ نام وَإِنَّ اللَّهَ يَقِينًا أَلَّا لَهُوَ الْعَزِيزِ غَالِبَ دِي الْحَكِيمِ حِكْمَتُنُ وَعَلَى دِي فَإِنْ تَوَلَّوْنُ كَدِي وَعُدِدَلْ فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمُ يَقِينًا أَلَّا پُوَدِي بِالْمُفْسِدِينَ اپو فساد کا ان کو باندی وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد زمنګ د مدرسې د یو طالب مور بیمار د دعا او توکل الله العالمین ته ول شفا ورکا پروردگار عالم چې سم سوک راغلی دی او ته غوږی خیر دنیا او آخرت خیسته کا یا الله مونږ ټول ته پوی او عمل نصیب کا یا الله مونږ ټول مسلمانانو ته په قران او سنت باندې تلل آسان کا یا الہ العالمین چې څومره زمنګ ملګری دی د هر قسم شرور نو ساته یا الله د چا کورونو کې اختلافات وی اتفاق او اتحاد نصیب کا یا اللہ زمنگ ملک امن راولا اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ